भूख लगी अभी गरम करके देती हूँ बच्चे को। د سیدې سربازی میړه ورور او زوی په بیل بیل وختونو کې ترې تم سوي او بیا یې مړی موندل سوي دی. خدا وایي هر ځل چې له پولیسو سره د دغو پیښو رپورت ثبتاوه له ګڼو ستونزو سره مخامخ سوه چې وروسته یې له واسطې کار واخیست. زما د ماما زوی ورغی او ورڅخه وی پوښتل تاسو ولې د دې رپورت نه ثبتوئ؟ دوی ورته وویل دا د څارګرو ادارو کار راته ښکاري. بیا د بشري حقونو یو فعال ته ورغلم، هغه راته یو لیک راکړ او راته ویې ویل چې پولیسو به ستا تر ورتګ د مخه لا رپورت ثبت کړی وي. د بشري حقونو د څار نړیوالې ادارې پاکستاني پولیس د بشر له حقونو څخه په سرغړونه په بډو رشوتونو تورن بللی او دغه هیواد پر پولیسو تاڼو یې د تشویش څرګندونه کړې. د دغه راپور په خبره په پاکستان کې شتمن وګړي د کمزورو او بېوسه خلکو پر ضد د پولیسو رپورټ د جبر او ظلم لپاره کاروي. د نن ورځې حالاتو ته په کتو خلک غوره ګڼي چې هغوی ته ورنشي او مسلې په خپله حل کړي. لومړی خو یو بېوزله کس پولیسو ته له ورتګ نه ویریږي او چې ور هم شي څوک یې غږ نه اوري. د بشري حقونو په دغه راپور کې وړاندیزونه سوي چې د پولیسو په بند کې او له دوی سره په مقابلو کې دي د هرې وژنې رپورټ ثبت کړل سي او په آزادانه توګه پلټنې دی وسي. همداسې دي د وژل سوي هر کس تر مړینې وروسته طبي معاینه وسي او دا رپورټ دی له کورنۍ سره هم شریک کړل سي. په دغو وړاندیزونو کې مخکې ویل سوي د ملګرو ملتونو له منشور سره سم دي د پاکستاني پولیسو په نظام کې په غیر قانوني توګه د وژنو د مخنیوي قانون پیاوړی کړل سي. د بشري حقونو د څار د نړیوالې ادارې لخوا په دغه راپور کې په پاکستاني پولیسو په پاکستان کې د کډوالو او لژکیو د ځورونې هم تور پورې سوی او هم یې له پاکستاني واکمنو ته وړاندیز کړی چې د پولیسو په نظام کې د سمون لپاره دي جدي ګامونه پورته کړل سي. خدای نور ناصر، بی بی سي، اسلام آباد.